غټ مړی وشي که نه نو غټ مولای جنازه کوي او د هغې تکبیر هم پرې ډېر غټ وایي ځکه چې سنبیه غټه پرته ده که نه نو بیا چې دعا کوي په قبر نو دعا وکړې چې الله پاک دلا اتار جنت ورکی خدای دې کور د میردین جومات کا چې اته واړه جنت دې دې دلا ورک نو مونږ به کم خواږی او باقی که تاسو وایئ چې دا پاکستانیان تورزن قوم دی ما ستاسو تورې هم لیدلي د کشمیر په جنگ کې سن 65 کې سن 71 کې ما لیدلي دي چې پېښور کې دارو دپاره سړی نخ کاږي سر مې کل کړی وو چې سر مې کل کړی وو نو یو سړی ما ته وایي په دې سر سادر واچوه ما لولي ویل پړ کوی جاز له شیشه ورکوي نو ما ته ستاسو تورې هم معلومې دي یو سړی وو هغه په یو کور کې په یو ښځه مین وو اوس خو مینتوب هم شوی دی بس په بازارونو کوڅو ته راووتو او پخوا به ډېر شاز و نادر وو نا چې کوڅې ته به هغه هلک راغی نو ټوخی موخی به یې وکړو نو هغه ښځه به ورته راښکاره شوه ا د کور سړی پې پوه شو چې پوه شو پې نو ده ته یې وویل چې که دلته دې بیا ټوخی کړی نو شل ډزه به دې ولو ه ویل ډېره ښه ده ویرېدو غریب لکه تاسو چې نن یېرېدلې غوندې چې ویرېدو نو هغه ښځې وویل بیا به چې دا هلک تېرېده نو داسې غلی غوندې به تېر شو ښځې وویل چې د زورورو د زورو بشي نن مې اشنا په کوڅه غلی تېرېدنه کنه چې قسم په خدای دی چې ټوله معامله داسې ده دې خوا وګورئ منډې په سیند کې زموږ موټر نښتې او باجوړ ته تلې دومره دومره اوبه موټر کې ننوتې هلکان ولاړو هلکه ټېله ورکړې لږه غوندې ویلې پیسې راکړه ټېله ورکړې پیسې راکړه یو بوډا ولاړ ویل بجلیګر مولا دې هلکه ټېله ورکړې هغه هلکانو ورته ویل بجلیګر مولا دې کور ته بوځه موږ له دې پیسې راکړه او وکیل راسره ناست مال پیسې ورکړه کور دې وران شه اوبه هم وړي 50 روپۍ هم ورکړې موټر له ټېله ورکړه نو خبره د پیسو ده اوس که وخت راغې ځانونه به وګورئ ځانونه به وګورئ په شنو چایو به هم پرتوګیز ته یې ګډېږئ په تورو چایو به ګډېږي او کله چا در باندې روټۍ وخوړه نصیبه بیا ورپسې ښځې به هم راوباسئ شناختي کاډونه یې ښځو له پیدا کړي یو یو ښځه لس لس مړونه یو یو ښځه نیسي په پولینګ سټېشن مونږ جیلونه تېر کړي جیلونه مولیانو تاسو راپاسئ دا خدای هم خوار نه کا سړیتوب زده کوي چېرته انسانان شئ د انسانانو بچي شئ وایي دا ملا په کې لا چا کړې نو دا ته په کې لا چا کړې ملا پکې لاچا کړې نو دا ته پکې لاچا کړې یعنی ستا خکر دې زما نشته ستا لکۍ ده زما نشته ته په څلور بولي ګرځې زه نېغ ګرځم آخر تا نه زما کم څه دي تا نه زما څه کم دي که ته د پاکستان د دې تیزنو کالجونو یونیورسټو پاسې زه د جناب محمد رسول الله د یونیورسټۍ پاسې تاسو پوه شوئ نو هغه کم خاصیت ته چې تا کې شته او ما کې نشته ته خو ما ته وایه یو شی دی مولانا زاروی رحمت الله علیه دی خدای غریب کې رحمت کړي جی بس اره هغه به وی کې مونږ او دوی کې څه فرق دی زمونږ بې دوه سترګې د دوی بې دوه سترګې زمونږ بي دوه غوږونه د دوی بي دوه غوږونه زمونږ بي دوه لاسونه د دوی بي دوه لاسونه زمونږ بي دوه خپې د دوی بي دوه خپې زمونږ بي یو ښځه او د دوی بي یو ښځه مونږ او دوی کې څه فرق دی
یو فرق شتا کیا هغه تاسو ته معلوم نه دی. زمونږ خزی زمونږ دی او د دوی خزی شاملات. زمونږ خزی زمونږ دی او د دوی خزی شاملات. دا فرق شتا. زمونږ خزی سپینې بورکی په سرای زمون خزو آوازم د دروازې نه بار پردې سړی نه اوري. آواز راشه یو ګورې بجلیګر ملا کرے ٹی وی دے مراسی دے ٹی وی بد وی ام خلاص خبره راشه که زما په کور کې په غلطیم ٹی وی را ننوتې مخ مې تور کې او پخره مې سور کې وی سی آر دے اور کرا. نو چا کرے چې ٹی وی نه وی سی آر کار کوي نہ کوئی کہ ماتا گو رہے حکومت خوب دے مل کا رشتا نا اندا کا منگکان بھائی او پدا کا کسو کے بگرد یا بگاڑی گرد ہوئی او یا بچے دے پولیس بم نہیں سی رانی جی گاڑ والے میں تا خوب ہم سرا جانڈا پگاڑی لگو لے وا لگولی جا جنڈین کے پزان کے منڈلی میں وہ پسی گر گئی کنا دا الیکشن پہ وقت کے خود نہ مورم یہ رہی خورم در نہ یہ رہی خزم در نہ یہ رہی خزا دی منڈا وئی مور دی منڈی وئی خزا دی منڈی وئی تام لم دا ٹاک بڑوا جوڑی زکر مال سل رہا دی الیکشن په وخت کې خو ملا په کې لاچا کړی دی نه ملا داسې ستاسو د مور دویم میړه دی ملا در ته هغه وخت کې د سړي زوی نه ښکاري په درامنډه کې چې پولیس ملي چې خدایه دې پولیس ایټم بم کې چې په دې ملک را وغورځېږي او ټول تباه کړي سمکار خدای چې چا سره څه کوي حق خیر ماره ته خو خیر ماری تو خو پردو ملکونو نا خیر غواری تو خو دو کوچیانو رو ری لکه کوچیان دو شپی پا کسو کی گردی چه مسلمانان پاکی لالا دی نامی خیر اس پاکستانیان وی مسلم امریکانیانو انگریزانو پاکستان لالا دی نامی خیر تو خو خیر ماری خیر غواړي لږ امداد در باندې بندې په ملک کې د سال جوړ کړی دی تا له شرم نه ګرځي چې ته په ملک کې د خوشحالۍ نه کله کله ړکې وایم ښځې کچاوي چې بوډا له دې ورکوي هغې وی خدای همزولی مېړه راکړي چې نیستي راشي په خندا به یې تېرونه چه خسته سره می خاون شینو که تکلیف راشیم نو داغه په حسن جمال بم وخت یرم مونږ له خدای خسته حکمران نه راکړي د چا پوزی چی تی دی د چا غوږ کوګ دی د چا د سترګې تنګې دی داسې د چا سر چی دی چیت دی او د گورنر ته وګوره صاحب ته به وایې چې چا ته خانک لرې کړي خانو مونگ لاڈو خیستہ حکمران خدای را کئی نا داسی بد قسمت ہے یہی بیڑم گھر کرنا یہ غٹ مرے اوشی کا نا نا غٹ مولای جنازہ کئی او داغی آقا اللہ اکبر تکبیرم پی دیر غٹ ہوئی زکا چی سنبای غٹا پرتا دا کرنا نو بیا چی دعا کئی پا قبر نو دعا ہو کہے چی اللہ پاک دلہ اتارا جنت ور کی خدای دی کور دی میردین جماعت کا چی اتارا جنت دی دلہ ور کنو مونگ بکم خواہدی او باقی کتاز ہوئی جی دا پاکستانیان ترزن قوم در مستا سو تورم لی دلی
د کشمیر په جنگ کې سن 65 کې سن 71 کې مالی دلی دي چې په خبر کې دارو د پاره سړی نه ښکاري. سر مې کل کړو چې سر مې کل کړو نو یو سړی ماته وایي په دې سر سادر واچو. مالوالی ویل پړ کوئی جاز لا شیشه ورکړي نو ماته ستاسو توري معلومی دي. یو سړی و هغه په یو کور کې په یو ښځه مین و. اوس خو مینتوب عام شوی دی بس په بازارونو کوڅو ته راووتو او پخوا به ډېر شاز و نادر و. نا چې کوڅې ته به هغه هلک راغی نو ټوخی مخی به یې وکړو نو هغه ښځه به ورته راښکاره شو. د کور سړی پې پوه شو چې پوه شو پې نو ده ته یې وویل چې که دلته دې بیا ټوخی کړی نو شل ډزه به دې ولو. هغه ویل ډېره ښه ده ویرېدو غریب لکه تاسو چې نن یېرېدلې غوندې چې ویرېدو. نو هغه ښځې وویل بیا به چې دا هلک تېرېده نو داسې غلی غوندې به تېر شو. ښځې وویل چې د زورورو د زورو بشي نن مې اشنا په کوڅه غلی تېرېدنه که نه چې قسم په خدای دی چې ټوله معامله داسې ده. دېخوا وګورئ مونډۍ په سیند کې زمونږ موټر نښتې او باجوړ ته دومره دومره اوبه موټر کې ننوتې هلکان ولاړو هلکه ټېله ورکوي لږه غوندې ویل پیسې راکړه ټېله ورکوي پیسې راکړه. یو بوډا ولاړ ویل بجلیګر مولا دې هلکه ټېله ورکوي. هغه هلکانو ورته ویل بجلیګر مولا دې کور ته بوځه.